هاي هاي استاذ الفان مش بس الله دلت بهم سيدي علي عمر عثمان پیداشي بس خو كيوز اللي جانان قدي كسيره هاي هاي استاذ الفان مش بس الله هاي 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 چرتا نرجس شهلا غزال چرتا كيف دي دغستا بسر سر ايو دلي چرتا ستا ابرو محراب و قمان چرتا ستا حق سر وي سر بر سر ايو دلي هاي هاي او چلا زخم اي مجروح صحت نواري ستا مجگان تیرو نشتر سر ايو دلي واو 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 چه دوارا قونا نرسي بهاتا ستا سبين غاخ در نو گوهر سر ايو دلي واو واو مسیح دلاس ملهم او پتے دوارا دل ربا ستا پر هر سر ايو دلي او اينا دا سکندر جام دا جمشید ستا کم شیدا جگر سره یو لتا مخ ده هر بلبل او هر گل ستا له مخه ده محمد امین دفتر سره یو ای هر کای سبحان او مخ ده سرگان پر ده حجاب نه جانا نه زما شس پیلنی پدر کې ستا دواړه چشمه نه زما او مراد می ته مقصد می ته مطلب می ته یو الله قسم پکار نه دی بیتا دواړه جهان نه زما دواړو کونو په خادو بده غم ور نکړم په غم کې ستا دی وی مدام زړه پریشان نه زما او عشق می مجنون نه زکه زیات دی چ لیلا زرزلی شسپیلنی تر قدمونو د لیلا نه زما او چې مې رهبر د مینې ستا شو په دې لاره کې مل کم نه دی شعر هم د بابا عبدالرحمن نه زما او ما محمد امین ستا مینه خپل ایمان ګڼلې نشته ایمان نشته مذهب سوا لتا نه زما په هر پاڼه مې لاندلاندې باندې ښکاري حسین د یزید خیلو نه شکست وخوړو نن مې کارغان د پښتونخوا په دیواله ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د شل کال بوډا قسم په خدای چې د شپېتو کالو وایم ما د خپل ژوند په فلسفه کې د شل کالو بوډا قسم په خدای چې د شپېتو کالو وایم څه نظر بند وو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بینا وو په غوږونو مې کاڼه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږه ولیدل ته راته وایه تا په دې ځنګل کې څه ولیدل ما څلور شلو کې اتیا سړي خواره ولیدل ستا د عشق په پت مې وجنې څه غوغا ده سر را پورته کړه عجبه تماشا ده بل قصور مې غماز نه ویني قسم دی چې ستا مینه زما جمله متعا ده او زه هم خوښ یم چې له تانه قرباني شم د ازل نه مې راوړې دا سودا ده او هر ساعت مې روح هزار هزار کړه تا هزارې دې له تا هم دغه مې منشا مخ دې ورک شي د غماز جاهل خطا شو چې ستا په مینه ما سره جفا ده نو یوه ورځ به پارمان لاسونه اخري په نصیب کې د ظالم ډیره جړا ده او پاک صاحبا د محمد امین محبوب دی ستا نامه پاکه محمد رانډې ده او غمجن زړه مې د هجران تیرو کې ګیر شو رانما کړه مخ دې کوره په نقصان ډېر دي یو زنه یې ما په دربار کې دې پراته دي په سبونو او بدرونو مشتاقان ډېر او چې وریز مې ستا د مینې په زړه راشي نو وریږي مې په مخ باندې باران ډېر دي ما له تا غوندې اکا په جهان نشته په تا له ما غوندې زرګونه غلامان ډېر دي او کدې پورته کړې په ناز د حیا سترګې نور به مومي دي پښتو کې شهیدان ډېر او هر شپه دې د ګیزر په تمنا وي ستا په سیل د احمد امین مې پریشان ډېر که چرته مخې ته د یار زلفې خورې راشي هر ذره د هغه خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پڼې راشي هر ذره د هغه خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پڼې راشي دلته به هم صدیق علي عمر عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کیسې راشي که مې په ویښه خواله نه راځي نو پاکه خدایه ما له دې خیر دې په خوبونو کې د شپې راشي اول د خپل معشوق لور شي د مینو لښکر دیدن نه پس دې بیا په لوري د کعبې راشي چې بلبلان هم په کشور کړي مدینه مدینه زما تر کلي دا د کوم ګلاب وږمې راشي چې تقسیمیږي که د سری وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایفه ستا د لار په کاڼو بخولې راشي که د سری وینې په پڼو کې د جانان ولیدې او طایفه ستا د لار په کاڼو بخولې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان وای زلمی ته وای چې ما ته دې نږدې را پسې به مرم تر کما او د زن کدن سلګې به تا پسې به مرم تر کما ما د وصال ساحل ته اور سول الله محبوبه ترخ سمندر کې د هجران په پخته زم تر کما او تر په مې د مدینې منورې مسیحا پټې د صبر په زخم د زړه دم تر کما او یو د هجران غم نه بل د پاکستان غم نه محمد امین په دا دونه کما یو د هجران غم نه بل د پاکستان غم زه محمد امین مدد واړه سلام کوم